बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रान कतुन को दामन टीवी लपारा खुसूसी मरका के हर कले जयम साज टकर कतुन को नन पामन टीवी ताउज दपारा दे उदास से कार मराम आओ मुखे लपारा रागुन शिवियु आओ वालू छे दका पैगाम ताउ सोरो सवु छे डेर लोए दागे यो किरदार रातुन के दे कतुन को द आवामी नेशनल गुन लखवा द यो तंजीम जे कम देनो ताबिया शवेद ओ द तंजीम बा सस फालियतुन लरी सस कारुन बकवी आउ द दे कार सदे अगर चे दगा तंजीम द नुम पलिहाज नवे दे खुद दे जरले सल का लखवा उषा मोहिती पजोल किरदार बांधी जी कतुन को नन बा खबर को मुंगा द नवी ताबिया शवे तंजीम खुदाई खिदमतगार तंजीम पाड़ा आउ दगा खुदाई खिदमतगार तंजीम द दे जर لے تاسو پته وی چې هغه په خدایي خدمتگار تحریک دی او خدایي خدمتگار تحریک نه صرف د دې سیمه بلکې د ټوله نړۍ هغه لوی تحریک دی چې کال 1923 کې باچا خان داغه بنیاد خو دی او په هغه وخت کې د هغه د قوم د اصلاح سره سره د دوی د خدمت سره سره سیاسي لارې چارې او ګټه وټه هم په نظر کې نیول شوی وي خدایي خدمتگار تحریک نه خدایي خدمتگار تنظیم پورې دغه سفر د دې موخه سده مرام سده تحریک څنګه او پاغبان ټول خلک پیږي د دې تنظیم مقصد سده د دې بس سیاسي هدفونه ګټې ویو کنه دا تنظیم ولې جوړ شو د دې اهداف سده د دې سټراکچر سده فاندنګ به څنګه کیږي کم کم زینو کې بوي کمې مطلب دا چې خدمتونه به دا د اولس اغا سر تر سوي په دې لړکی مونږ سره هم د دې تنظیم خدایي خدمتگار تنظیم لومبای ټاکلې شوې ډایریکټر ډاکټر شمس الحق صاحب موجود دی ډاکټر شمس الحق صاحب پټه پنا نام نه دا لوی نوم دی په صوبه کې لومبای ریسکو چې کم 1122 دی د دې هم ډی جی پاتې شوې دی دغه شانتي په محکمه هیل کې د دوی ډیر ښکاله پورې تجربه ده نو ډاکټر صاحب لومبای خو تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو کتون کو ډاکټر صاحب سره خبرې کو څنګه جمع تاسو ته ویل چې خدایي خدمتگار تنظیم د دې بنیاد یې خو د یو تابعیا شو د عوامي نشل ګوند لخوا نو د دې نور ارزښتونه سدي په دې لړ کې تاسو سره به خبرې د ډاکټر صاحب په خله باندې شریکو نور انتظار ته موږ تاسو نسپارو ډاکټر صاحب خدایي خدمتگار تحریک یو ډېر لوی یو ډېر جوار یو ډېر اوګد پس منظر لري تاریخ لري او خپل کردار لري د چانه هم پټ پنا نه بلکې هغه سیمایز یا د خېته یا د یو ملک نه بلکې د ټولې نړۍ یو تحریک هغه پاتې شوی دی دا هغه تحریک نه اوس یو تنظیم ته سفر دی خدایي خدمتگار تنظیم لومبای خو مونږ ته دا وایي زموږ کتونکو ته چې دا خدایي خدمتگار تنظیم څه شی دی چې مونږ پوه شو شروع کوم په نامه د الله چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی د ټول ناول خو زه د باچا خان ٹرسٹ خصوصا د هغې د چیف ایگزیکټیو د ایمل خان ډایریکټر دی چیف ایگزیکټیو دی ډېر مشکور یم چې یو خو دا تنظیم څنګه چې تاسو ووی دا تقریبا سل کاله لس کم سل کاله تاریخ لري خپل یو دغه دی تاریخ دی او هغه اوس دوباره دوی راجمدی کوي راجمدی یې کو او زه د هغې لومبنی ډایریکټر مقرر کړم سالاری اعلی نو د پاټه د دې د وی د ایمل خان او د مشرانو چې په ما کوم اعتماد وکړ هغه پر زړه ډېر مشکور یم زه به الله تم ته دعا کوم زه به خپل کوشش کوم چې د دوی په معیار پوره کړم څنګه چې تاسو دا خبر وکړه باچا خان بابا رحمت الله علیه تقریبا نوی کال مخکې لاهور کې یو دغه شان یو دغه شوی یو غونډه شوی وه چې پکې د افغانستان مرګري مو د دې ځای نه هم تللي وو باچا خان هم تللي وو د انډیا نه پکې ډېر خلک راغلي وو خاص کر زنان هم پکې راغلي وي نو هغه دغه چې جذبه چې دی وکتل او دلته راغله نو په اتمانځو کلي کې لکه دې داسې یو جلسه کوله یو غونډه کوله په هغې کې ملګرو ورسره مشوره ورکړه چې بهی دغه شان خو موږ په کار چې په خپله باندې خدای خدمتگار تنظیم دغه جوړ کړو تحریک روان کړو دغه روان شو او باچا خان پوره هلې ځلې وکړې او کلی په کلی کوسه په کوسه او ډېرې هلې ځلې په هغې کې تقریبا 1,00,000 پورې خدای خدمتگار خپل خدمات پیش کړل او ډېر د هر چا کور ته د هر چا ګوټ کلي ته د هر چا کوسې ته ورسېدلو دا تنظیمي پوره مطلب خو بیا 1958 نه دی خو بیا این پی سیاست د ولی خان وخت نه پس بیا سیاسي هغه شروع شو نه هغه په خپل ځای روان دی اوس ایمل خان او باچا خان ٹرسٹ دا فیصله وکړه چې موږ د باچا خان هغه تحریک چې کوم نوی کال مخکې بیا جمع دی کول غواړو فعال کول غواړو او دغې لپاره زه ډایریکټر مقرر کړم او نوم یې د باچا خان د
خدای خدمتگار تنظیم کې خودو صحیح ډیر خوله ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب تاسو خبر وکړه چې یو لاک پورې خلک او بیا بچا خان غوند قداور شخصیت او بیا دا غویغه اغه زمګه د پوهان وای د بی چیرې په پښتونخوا کې دوه کسان ګرځیدلې دي کلی په کلی چم په چم کوسه په کوسه یو خوشحال خټک بابا یو بچا خان بابا دی نو بچا خان یو داسې د لوی قد یو لوی سړی و چې غوی ته هر سړی غوی کلم اواز کړي د غږ کړي د خلکو د لیونتوب تر حد غوی ته ځان ور کړي دی نو دغه تحریک چې کله دوی بنیاد کې خود نو خلک هغه اون کو مطلب چې وای خسته د دې کم فائدې وین وغه لاس تراتل شروع شو هغه وخت کې د انګریزانو د فرنګانو چې کم تسلط و غم پزیو د هغه خلاف آواز شتول پاغه کې خلکو دا وی ملګرتیا وکړه اوس یو وشتمه پیړۍ ده دغه تنظیم چې مخې ته راغې نو ضروري خبره ده چې مطلب دا د دې بس یو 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 سټرکچر به وي یو ساخت به وي یو شکل به وي څه فنکشنز به د دې وي کارونه به وي که په دغه باندې موږ تاسو لږ پوه کې ډېره مننه خدای خدمتګار تنظیم فیصله داسې شوې ده چې د دې یو خپل بورډ آف ډایرکټرز وي چې د هغې مشر چیرمین چې دی هغه ایمال خان په خپله وي ټیک او زه بطور سیکرټري به هغې کې کار کوم او درې غړي چې دي هغه یو ډاکټر نواز خلیل دی د لندن نه ټاکل شوی دی بل ارشد ریحان دی ډاکټر ارشد ریحان امریکا کې دی هغه د دې بورډ آف ډایرکټر ممبر جوړ شوی دی او یو مزمل شاه ډاکټر صاحب دی د سعودي کې دی نو دا بورډ آف ډایرکټر چې دی د دوی د دې پالیسی میکینګ باډي ده او دا به د بچا خان ٹرسٹ لاندې چلیږي او څنګه چې تاسو خبره وکړه چې دا یو ویشتمه شدی ده نو اوس خو جدید وخت مشینونه راغلي دي مختلف حالات راغلي دي باچا خان وخت کې خو ډیر ساده ژوند او هغې خدمت په داسې تقبه کوو چې دا خبره به باچا خان کوله چې خدای پاک خدمت هغه دی چې د خدای پاک د مخلوق خدمت توکن په هغې باندې دا الله رضا اخیستل دي دا بالکل خدای خدمت دی او د دې د کم کارکنان چې دي هغې خدای خدمتګار مونږ د دې لکه نوم ایښی دی اوس د دې ساخت داسې دی چې دا خو به مونږ دلته زه مرکزي ډایرکټر سالار الا ورته ویلی شي مونږ به دا په پاکستان کې اول په دې صوبه کې په سند کې په پنجاب کې لربر پنجاب کې په بلوچستان کې دا به مونږ شروع کوو صوبو کې او ورپسې به بیا موږ انټرنیشنلی نور ملکونو کې هم افغانستان سره لکه باقی نور چې کم کم ځای کې لکه کېدی شي د دې څانګې به موږ پرو وسره نو د دې لکه تابعه چې ده نو دا لکه موږ فلحال په دې صوبه کې یو ضلعه ده چې هغه ټاکل شوې ده په وخت سره به موږ دغه اناؤنس هم کوو رورل ضلعه ده نو په هغې کې به موږ دا پروګرام اوربنۍ شروع کوو او هغه کې چې موږ لکه دا کامیاب شي انشاءالله کامیابیږي به نو دا بیا نور ضلعو ته رسو دغه شان د صوبې دلته کې نمائنده مشر چې کوم سالار دی هغه به وي دلته د ضلعو چې کوم سالار دي او په ضلعو کې ناست وي و سره به دغه شان دا بیا ورو ورو تحصیل لیول ته کوزیږي د تحصیل به خپل سالار وي د تحصیل نه بیا دا یون کونسل او ویلیج کونسل ته رسي ځکه چې بادشاه خان په کوسه په کوسه ګرځېدلی و کور په کور لاره په لاره نو دا پروګرام به انشاءالله مونږ د کوسه لیول ته رسو د خلکو اجرې لیول ته بلکې زه به دې کې مختصره خبر دا وکم چې د خلکو د تربیت لپاره دوه ځینې یو جماعت یو اجرې نو په جماعت کې خود دین خبرې کیږي د مذهب خبرې کیږي او په اجره کې د دنیا ټول زده کړه کیږي نو دا به داسې یو طریقې کار وي چې خلکو ته به موږ لکه د هغې خدمات د هغې طور طریقې او د دې خدمات په دې کې غټ غټ چې کوم خدمات شامل دي چونکې جدید دور دی زه په خپله د ډی جی ریسکیو 112 پاتې شوی یم نو د آفاتو د ایمرجنسی په موقع باندې خلکو ته ریلیف ورکول ریسکیو ورکول د جدید آلاتو په ذریعه باندې او موږ چې کوم عمله دی کې باقاعده هایر کسان به وي تنخواهدار کسان به وي هغه به باقاعده ټرین وي ټرین شوي یونیفارم به وي څنګه چې تاسو وینئ په هغه کې دا خلک په چې دی دا خدمات ورکوي د دې نه علاوه د ایمرجنسی چې نوی او د امن وختي نو زمونږ د سره به د علاقې په سطح باندې د ان کونسل او د ویلج کونسل په سطح باندې لس نوالیس پنځه لس پورې شل پورې د رضاکار هم شامل وي هغه رضاکار به هم څه قدرې د دې چې کوم تربیه یافته عمله ده دی به ورته ټریننګ ورکوي دې سره به په وخت ضرورت لکه د ایمرجنسی مدد کوي د کله چې ایمرجنسی نوی او د امن وختي نو موږ به د خلکو
پجوان کې چې کوم اسانه راځي حفظان صحت په طریقه باندې د دغې د صفای طریقې دي هغې سره کوسه صفا کول دي دا چې کوم شعور جوړول دي د صفای دغه شان ونې بوټي کرل دي د اوبو مختلف لکه طریقې دي چې هغې کې د څنګه چې ما تاسو ته وایي چې په حجره کې ټولې خبرې خلک زده کوي د ژوند طور طریقې نو هغې کې چې کوم نوې طریقې دي ځان ساتل دي صحتمند ځان ساتل دي نور لکه خپل خپل کاروبار خپل طریقې کار داغی ټول لکه طور طریقې کې دي زموږ دا دغه یو اصلاحي اړخ په اصلاحي داغی مدد بکیږي دا بکیږي بالکل ډاکټر صاحب ډېر ښکلی تاسو په دې باندې رڼا واچوله کرازو دغه تنظیم ته ګورو تنظیم د پاره د ورکر ضرورت وي د خلکو ضرورت وي د کارکونانو ضرورت وي بیا د دې د سانګو ضرورت وي تاسو خدا ډېر ښکلی ویل چې د ضلع نه به سټارټ کیږي بیا زموږ دا کوشش صوبه کې او ملک کې او ټول نړۍ ته به انشاءالله رسید باچا خان فکر دی او هغه فکر ټول نړۍ ته رسید آدم تشدد په شکل کې دا هم انشاءالله العزیز چې رسی به نو څومره خلک به یې په دې کې او د دې سانګې به تاسو لرئ څنګه چې تاسو ته مو وی چې دا به ضلعو په سطح تحصیل بیا لاندې کونسل ویلج کونسل کوسه په کوسه او بیا نور ملکونو ته هم دا ایکسټینډ کیږي نو په پاکستان لیول ملک په هغه باندې تقریبا شپږ شلې زره کارکنان به موږ په دې کې یو لاک شل زره ٹھیک او دا به په صحیح شفاف طریقې سره او د باقاعده انټرویو د کوم چې د هغې طریقه کار دی په دې کې به دوه قسمه خلک یو به سکل خلک چې هغه به په ایمبولینس کې په فایر وهیکل کې او سیلاب کې او بلډنګ غورځېد اور لګېد مختلف نو هغې کې به دې پېښور لکه ټرین خلک به یونیفارم به د هغې کار کې وسره کوي بل اړخ ته به ولنټیر رضاکار وي تاسو ما څنګه وي چېر دا دونه شپږ شل زره تقریبا رضاکار په دې کېږي اب موږ مقامی طور باندې خپل آبادۍ نه اخلو او هغه به موږ همدغه چې کوم تجربه کار ټرین خلک دي هغې به هغې ځان سره لږ ډېر ټرین کوي او هغې سره به لکه دا کېږي وسره دغه دغه دي زموږ دفاتر چې دي هغه خو به راځو ډاکټر صاحب هغې ته به راځو په دې به پوره دغه اچو چې مطلب دا دی یو تنظیمي امور دی هغې څنګه بیا د هغې دپاره ودانۍ به په کار وي نور خو راځو سیاسي رول طرف ته باچا خان بابا چې کله بنیاد ایښوده د خدای خدمتګار تحریک نو هغه حالات ستاسو د مخې دي تاریخ کتابونه موږ ته وایي د باچا خان خپله کتاب سیاسي مشران چې څوره هم پوهیږي چې یو انګریز راغلی دی یو استعمار دی یو زور ظلم شروع دی یو تیاره ده ارخوا باچا خان یو خوب ویني یو مرام دی چې د پښتنو خپله ځمکه ده مطلب یې دوی ته به دا خپله رڼا ورسول غواړي نو هغوی د اصلاح سره سره د بیدارۍ سره سره د سیاسي شعور راوړلو دپاره یو تحریک بنیاد دي د دې تنظیم څه سیاسي لاسته راوړنې به وي څه موخې څه هدفونه د دې چې څنګه نوم ظاهري خدای خدمتګار تنظیم نو دا د خدای خدمتګار خدمت دی د هغې د مخلوق په ذریعه باندې ټیک دی دا مکمل طور غیر سیاسي دی په دې کې د هر یو سوچ والا د هر کس چې هغه سماجي خدمات ورکول غواړي شوق لري او د قوم یا د خلکو د عوام خدمت کوي موږ سره په دې کې ساغشتي شي چې څوک د سیاست خیال ساتي یا د کېږي نو د هغې دپاره عوامي نیشنل پارټي پلیټفارم شته او هغې کې هغې خپل رول پلی کولی شي هغه د کېږي خو دا د خدای خدمتګار تنظیم چې دی نو دا به انشاءالله مکمل طور غیر سیاسي مکمل طور غیر سیاسي ځکه چې دا د خدمت جذبه ده او د انسان د خدمت جذبه ده او باچا خان په چا کې هم د ژبې د رنګ او د نسل په بنیاد کله هم امتیاز فرق هغه توپیر نه دی ځکه چې د دې کې په نسل او د ژبې او د تور او د سپین او د مذهب او د مسلمان دی نه دی خو چې کومه علاقه کې تکلیف ته ولته ارسو مخلوق خدا دی بغیر سو تفریقه باقی ته خدمات ورکړي دغه اراده ډیر نه کده او دغه نیت ډیر زیات لوی دی ډاکټر صاحب خدای خدمتګار تنظیم څنګه تاسو وویل چې یو لاک شل زره خلک شپږ شل زره خلک دا به مونږ راټولو ملګری کوو به د دې لپاره به د گاډو ضرورت وي د ودانۍ به ضرورت وي مطلب دا چې د دفترونو به ضرورت وي فاندنګ به څنګه وي د کم ځای نه به کیږي پیسې به د کم ځای نه راځي نو موجوده وخت سره خدا د باچا خان ټرسټ لاندې وزیلی اداره دا تنظیم دی شروع به د باچا خان ټرسټ فنډینګ به د هغې انیشیل کوي دې کې زمونږ سټاف اغوستل دي هغه ټرین کول دي مشینری اغوستل دي دفاتر جوړول دي مختلف لاجستیک کول دي او ورسره ورسره بیا زه دا وایم چې دا چونکې کار خیر دی او خدمت دی نو په دې کې چې به موږ سره انشاءالله ملګرتیا کیږي چې موږ کار روان کو او بس په ګراوند باندې راشي
نو موږ سره به په پاټۍ کې دنده به مشران موږ سره کوي د پاټۍ نه بار به را سره کوي تنظیمونه مختلف لکه پار طرف نه به موږ سره لکه دا کېږي موږ به کوشش دا وي چې را لکه نو د انګریزۍ یو قول دی وي د ریچ شوډ پی پار د پور یا زکات سیستم دی یا مختلف لکه دغه چلیږي نو چې کم مخیر حضرات دي مختلف ایونٹس پہ ارگنائز کو فنڈ ریزنگ دپارا هغه هم زمونږ لکه په دې منصوبه کې شامل دي چې مختلف ایونټس په باغ کې موږ دا کیږو په فنډ ریزنګ کې کیږي نو لانګ ټرم لکه دغه داسې دی وختي طور په دا بچا خان ٹرسٹ لاندې لکه دا بیا دا چونکه دور لوی تنظیم دی ډاکټر صاحب زور تخپل ډیر زکه دغه ما چې حقیقت دای د بچا خان د نوم سره تړلې هر یو سیس په دې پښتنو خوګ لګي او ډیر زیات په خلګي او ډیر زړه ته نږدې په لګي نو بیا موږ وایو چې دا وده و کې لوی شي ځکه چې بچا خان ډیر بوټي نال کړی دی او دا غي ست تنظیمونه جوړ دی او ست تحریکونه جوړ دی نن که پښتون بچیلا سیاسي شعور تر لاسه دی او کیا په تعلیم مین دی او کیا سیاست باندې پویږي او کیا د سیمې په ارزښت پویږي نو کجرړې لټې نو د بچا خان سوچ پکشته دی نه هیڅ قسم انکار نه کیږي دوی تنظیم ترازو چې مطلب دا دی د مستقبل په اړه د لپاره بیا ستاسو څه پلان دی مطلب یې چې څنګه به دا غځېږي څنګه به دا څانګې او ګلونه به څنګه نیسي نو د دوی خو یو خو شارټ ټرم ایمیجیټ چې موږ کوم سټیپس اخلو او بیا ورسره وروستو د هغې مزید چې بیا موږ لانګ ټرم دا کیو ایمیجیټ خو داری چې موږ دا خپل ارګنایزیشن سیټ اپ چې کوم دغه آفیسز دي عہدیدار دي د هغې لکه چناو کول دي او ور سره د خلکو د رضاکارو رجسٹریشن به موږ شروع کړو ها جی او اوس هم دا یو څو ورځې شوې چې دا خبره په سوشل میډیا راغلې ده نو زما خیال دی چې ډېر زیاتو خلکو دا خوښه کړې ده او خپل خدمات یې مخکې کړي دي زمونږ دا به وي چې رجسٹریشن به د خلکو شروع کوو چې هغوی څوک خدمات دې کې ورکوي یو دغه طریقه شوه به بل طریقې د موږ سره لکه خپل ارګنایزیشن سټرکچر چې کوم دی یا کوم د هغې دپاره لاجسټیک یا د هغې دپاره چې کوم سټاف ضرور دي او هغه ټرین کول هم دي دا لکه ایمیجیټ دا کول دي بیا به دا موږ ایکسټینډ کوو چې ایکسټینډ کوو نو دا به په دې صوبه کې وي دا په پنجاب کې وي دا په کراچۍ کې وي دا په بلوچستان کې وي دا مونږ ان شاء الله افغانستان ته هم ایکسټینډ کوو او د دنیا نورې چې کم کم ځای کې ملکونه دي زمونږ اوس نه رابطې شته دي هلته مونږ خپل کوآرډینیټر مقررو او هلته پر دې یو خپل لغوي نو ان شاء الله چې د دې ډانچا سټرکچر مونږ برابر کو او خپل آر یو سیس په ځای شي او د یو طریقې کار لاندې چلیږي نو هغه به آباد وي هغه به لکه قائم وي هغه به ان شاء الله لکه سبا به مونږ نیو زمونږ کشران به رامخې کیږي دا به چلی او دا به باقاعده چونکی بادشاہ خان ٹرسٹ یو رجسٹرڈ ٹرسٹ دی نو دا لکه قانوني طور باندې هم لکه محفوظ دی او دا چې کوم حال ځل کې نو دي ته قانوني ته قانوني تحفظ مسل دی صحیح ډاکټر صاحب ډیر لوی د تنظیم تاسو ماشاء الله تابعیا کړی دا بادشاہ خان چې کوم دا ٹرسٹ ته دی بیا ایمل ولی خان په مشرۍ کې ستاسو غوندې سترې نامې دی په دې کې دا وي خپل یو بلها تجربه غوی لري نو ډیر یو لوی بنیاد کې خودلې کیږي رازو بیا د صوبې حالات او دغه سرګرمو ته چې کومه بدا کوي چې مونږه خو بلډینګ لس چته جوړو خو په اغینه د ریسکو سیستم نه وي دغه شانت خدای مکه زلزلې راځي نو زلزله پروف سه نه وي سیلابونه راځي نو سرګرمه بس سه وي چاته اٹ اٹ کیږي گاډه بزي مطلب بلډینګ ودانی خدای مکه غورځيږي زیبا اور لګي زیبا کم قسمه سرګرمه به ستاسو کې چونکه زه هوریس کې 1122 کې پاتې شم نو یو زمونږ ایبولنس سرویس ته چې هغه به مریض د کمیونټی نه د مالی نه د کلی نه اوچتې هسپتال ته وړي خو دا زه تاسو واضح دا خبر واضح کول غواړم او چې چا د ریسکی 1122 ایمبولینس کتلی دي نو هغې ته پته ولګي چې ایمبولینس صرف یو ګاډي باندې لیکلو نه جوړیږي په ایمبولینس کې دن نه سدي مشینری سے پرتا دا او هغه کې کار کول والا یا کارکون څوک دی چې دا مریض هغه محفوظ اسپیتال ته ورسی یو خو زمونږ دا سرویس لکه دې کده کې زړه تکلیف والی یو کو اوس اوس وځي دا کو پرس کو سبل سي ایمرجنسی دا نو مریض به چتای او زمونږ بنیاد بچون کې په کمیونټی کې جی جی دا ایمبولینس او دا ګاډي به هم په کمیونټی کې ولاړی معاشره کې پدې کې به نو دا غزه نه به اوچتای او اسپیتال ته ورسی یو خدای دی بلدار چې اور لګي نو دا کې د مړکول د پاره د فایر فایټینګ خپل ګاډي دی خپل سټاپ دی خپل طریقې کار دی ساينسي بنیاد باندې
او سٹیٹ اپ دی آرٹ کوشش پدا زمونږ دای چې جدید ترین مشینری او سٹاپ ٹرین او هغه شم استعمال کو نو هغه اور وجل دی او دا غځي کې زخمیان نه راغوي بولې سره چتای بلډینګ او غرزت کولایف شو اوبراله سیلاب راغې او ایکسیډنٹ شو بل صدا سے حادثہ چاغی کی لگا ایمبولینس کار راغے ایمبولینس کلا بلڈنگ اوگر دے تو یہ خواہ کہ خلق کم گیر شیوی ناغا روکل دی صحیح او دو امدار چاہ بے اچتول دی اسپتال تو اڑ دی ٹھیک دا روکل والا بلڈنگ کے سرچ کئی دغه تا ڈرٹ رسک اور منگوایو یا یو کس اوبو یوڑا اوبو ڈپ ڈوب کو نمنگ سر کشتے داغے باقاعدہ خپل غتقور در سنگ چریس کیونکہ مراغلی دی دغ خدمات دی ناغر او چتول دیا غزینہ او باغ زینہ پس بیا د ایمبولینس کار دے چاغ لگا چونکہ پاگی کی ٹرین دی زمنگ سر ہر یو قسم ٹرین خلق وی بلڈنگ کے سنگ مریض رو باسی د اور بمڑکئی سنگ او مریض بت سنگ رو باسی اوبو کے انسان ڈوب شو اوبو یوڑو اغا سنگ روخ کل دی دا ٹول حادثی چ کم ایمرجی کم سدا اللہ طرف نبی سو انسان خپلم بازی لکا میں نے ڈر کچی دی اگر جوڑی گی لکا حادثی نو پتہ کہ ٹولو کے حادثوں کے با زمون دا کردار وی انشاءاللہ او منگ با کوشش کو چی دا لکا خپل لگا تو رسی خودے سرا سرا زمون دا آمن وقت کی ہم خدمات تی ونے لگول شو دا ایون خلکو کی صفائی عادت را وستل کوسی سپا کول زمونگا زمونگا سٹاپ رضاکار بمونگ دا سی دا کو چی کم علاقہ کی دی ڈیوٹی دا چی آغا علاقہ دیر صفا سترا آلتا صفا و ببی آلتا خلکو تا حفظان صحت و اصول پتی زکر جی دیر خبر دا سی دی چی آغا دا دوین بغیرم مخنوی کی دی شی پریز علاج سے بہتر ہے نو زمونگ دا خلکو بدا می چی دی با دا خلکو تا دا پریز دا مرض دا مخنوی لکه دا وبا راغلی دا نو پدې کې حکومت ډېر زیات کوشش کوي مخ روان دي خو خلک څه بکې دا کې خلک چې دین عادت نه دي نه د ماس سره عادت دي او نه د لاس انزل سره عادت دي زمونږ د خلکو په داد غوي چې هغه د خلکو کې شعور پیدا کړ شعور به په څنګه پیدا کیږي چې لکه اوس مغرب د بیماری کې چې کم سیولایزډ کنټریز دي قومونه دي نو هغه خپل خو ټیک ټاک رول پلی کوي او ځان بچ کوي زمونږ د چوس بازار ته دا سوزې نو دا په دې موقع باندې دا خبر بم کو کوم لبه مرغه بالکل سو دا هم یو مونږ ته غټه وبا ده په دې وخت کې په کار دار چې مونږ د چې کم د داغي د روک تام یا د ځان بچ کولو کوم طریقه دا په کار چې مونږ واقلو هغه باندې عمل وکړو صحیح ډیر خو ډاکټر صاحب راځو بس تاسو پیغام باخلو ډاکټر صاحب د تنظیم په اړه خصوصا د ولس ته تاسو پیغام دی خو تاسو دا خبره کوله د باچا خان یو قول را یاد شو ډیر مهم قول لغوی وی چې که تاسو ګورئ چې ټولنه سوره مهذبه ده تاسو ګورئ چې هغوی د زنانو سره سلوک څنګه دی نو په دې خدای خدمتگار تنظیم کې زنانو له بس برخه ورکول وی نه به وي د هغوی نه به څنګه کار اخیستل وي ځکه چې عوامي نیشنل پارټي یوازینی داسې یو ګوند دی چې په صوبه کې د دوی ړومبنی الیکټډ مطلب غړی د صوبایي اسمبلی نور هم د زنانو دی کې ډیر لوی رول دی او هغه جمهوریت باندې چونکہ دا باچا خان سوچتے ولی خان سوچتے اسفندیار ولی خان سوچتے نو هغه جمهوری سوچتے پکې نو پدې تنظیم کې زنانو د پاره پیغلو د پاره خپل خبره مو کړو ډېر خپل خبرې ته اشاره وکړه زنانه خو څنګه چې خلک وي جن گاډي دې د نارینه خزو خاوند دوه دغه دی پایې دي نو زمونږ بالکل دا دغه دی چې مونږ رضاکار چې کوم دی دا خو مونږ میل نارینه په تور باندې وي خو دا سټیج برا شي چې مونږ به وسره زنانه هم انوالو کوو ځکه چې زنانه نو بغیر به مکمل نه وي ډېرې حادثې ډېرې خبرې لکه اوس ماشوم د مور په غېږه کې دی یا یو کور دی او هلته زنانه پوهه ده د هغې هنر زده دی هغې ته لکه افزان صحت اصول دي یا یو کار د کولی شي نوړو منې خو د هغې کردار په کور کې دننه دی د کور نه بار بیا نارینه به نور هم دا کېږي ورسره ستاسو ډېر ښه اهم خبره وکړله او دې کې به مونږ انشاءالله د زنانه اوس ته ښه پوره توجه ورکوو صحیح ډېر مننه ډاکټر صاحب څه پیغام ډاکټر صاحب داسې یو خصوصي دا پیغامونه ډېر زیات بولټ هیډ افیکټ وي د دې خصوصا ستاسو د ماهرینو په شان د ډاکټرز نو که داسې پیغام وي ستاسو په اوسني حالاتو لپاره تنظیم حواله سره مونږ غوندې خلکو ته زبر دا ضروری خبر او گڑ مچے کہ پروگرام ڈیر ہم خوشی او کو داغی کے عوام و شرکت نی داغی پکی حصہ نی او اغب کے خپل دلچسپی ناخلی نو اغا پروگرام ناکام کیجیے نو زمنگ خپل عوام ہوتا پختنوں تا بدا زما یو خاص تھی چدے کی دا زیات نہ زیات منگ ترا رسپانس شروع شیم دے خپل رجسٹریشن ہو کے خدائی خدمت کار بطور باندھے او خپل ځان رجسٹر کې پدې کې او دویمه خبره دارا چونکه ما مور شروع کې دا خبر وکړه چې فند ریزنګ فند خو ټیک دا وقتی طور خو بچا خان ټرسٹ کوي خدا خدا سی یو ډیر غټ یو ډیر لوی پروگرام دی
چې دا د یو کس یو ګروپ یا د یو زبداوی مچې لکه د وس خبر نه ده دی کې به هر سړی خپل احساس شي نو دا یو بل زما پیغام دی چې کوم مخیر حضرات دي هغوی دې خپل پوهیږي چې را دا کار تسلی دا د هغې ضروري دی پیدا کیږي ورسره نو چې کوم مخیر حضرات دي هغې دې خپل دي کې خپل حصہ په وخت وخت باندې اچوي چې دا پروګرام څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې داسې پروګرامونه راشي او بیا ودرېږي بیا ختم شي نو د دې تسلسل ساتلو لپاره هم دغه سیز دی چې دا جاري وي چې عوام دا استعمالوي عوام په دې باندې اعتماد مونږ کوشش کوو چې د عوام په مونږ اعتمادي عوام په دې کې دوه قسمه دي یو دا استعمالول دي او دویم دا چې په دې کې حصہ اخیستل دي په دې کې هغې خپل مالي تاوان لګوونکی دي شي یو خبره پکې زه اټکول غواړم چې دا کم باډي زموږ چې دا خو مستقل ده د 500 کسانو څلور کسانو خو موږ به داسې ډېر ایکسپرټ دي چې هغه خپل رول پلی کولی شي دا یو پیغام زه بلم لکه کول غواړم چې کم هنرمند خلک دی ایکسپرټ خلک دي لکه ریسک 112 ڈی جی موجوده دی یا پر اسکوا کې خلک دي یا داسې د هیلت سره یا داسې د بلې شعبې سره زه خپل ډایرکټر سیول ډیفینس هم پاتې شوم د هغې شیرې دفاع چې ورته وي د هغې خلک دي نو کنسرن کسان متعلقه کسان ایکسپرټ چې کم ماهر دي موږ به ځان سره نان ووټنګ لیول باندې لکه مستقل خدا باډي د بورډ دی خو نور کسان به ځان سره مونږ کې نو خو د هغې مشورې د هغې ایکسپرټي د هغې انپوټ پاکلو چې مونږ دا مکمل د پروګرام لکه څه کمی پکې نه وي ډېره مننه ډاکټر صاحب ډېر ښکلې تاسو رڼا واچول او مطلب یې چې تنظیم په اړه باندې مونږ ته ډېره زیات چې کوم دی نو پوهه هغه ترلاسه شوه ډېره مننه موقع مونږ ته راکړل او دا خبره به مخکې ځي عوامو ته کېږي وسره نو ډېره مننه ډېره شکریہ جی کتونکو مونږه هیله من یو چې زمونږه د ډاکټر صاحب په خولې د تنظیم حواله سره کوم معلومات یې تاسو ته رسیدلې وي کتونکو وړه غونډه خبره کوم چې دا د تحریک نه تنظیم پورې یو سفر نه دی دا د یو تاریخ نه یو بل تاریخ پورې لوی سفر دی یوې پیړۍ نه یو بلې پیړۍ پورې لوی سفر دی د یو نوم نه د یو بل نوم پورې لوی سفر دی باچا خان سوچ غروان دی هغه وزیر کوي د هغه سانګې دی هغه خوريږي ډېره ښکلې خبره ډاکټر صاحب په اخیره کې وکړه چې مطلب سوره ایکسپرټس دي نو هغوی هم خپل انپوټ ورکولی شي دغه شانتې که د چا څه هم وس کیږي نو هغوی په دې کې خپله برخه لګولی شي ځکه چې دا یو غیر سیاسي تنظیم دی د دې موخه د دې مرام د دې غریب ولس چې کوم دی نو هغه قدر کول دي او د هغوی خدمت کول دي او په دې لړ کې څوک هم راتلی شي مرسته کولی شي زموږ ټولو ته دغه خواست دی چې دا خپل تنظیم وګڼي او د دې لپاره چې سم د چانه کېدی شي د مشورې په شکل کې وي او که هغه بیا نور مرسته وي هغه د سرو کې د امن ټیو دپاره نننی مرکز سرته رسي اجازت راکوي الله تعالی